یو خو سورا ورا دا یو خو زورا ورا دا او سما جنگ ببرا دا تور کمیس د سر وکت دا جوړه د برا دا تور کمیس د سر وکت دا جوړه د برا دا او دلته چې مکتب ته زی پیغله سمر نه را دا او دا جنې ټپه وای دا جنې ټپه وای مان مو ته برا دا او مکه مکه مولا امن خو کون تر دا او دې مور نه بچې ورک دے دې مور نه بچې ورک دے دا مور چې او تر دا او دا چې پکړس کړس خاندي دا زما د سره دا او زه په نوم افسر یم دا پورا افسر دا السلام علیکم د خیبر د مازیګر کتونکو زه وحید الله خان او تاسو ګوري پروگرام د خیبر مازیګر قدرمندو کتونکو د خیبر مازیګر نن شنګلې الپورې تراغلې دي چرته چې زمونږ یو ډېر ګران مرګره یو ډېر تکړه شاعر یو ډېر د قدر وړ مرګره هغله جناب افسر الملک افغان صاحب دلته کې ژوند کوي د دې علاقې اساسه ده د دې علاقې ماشوم ماشوم عمر رسیدا ځوان او ټول خلک د افسر الملک افغان د دې علاقې باشنده کېدو باندې فخر او ویاړ محسوسوي دغه درون شخصیت را سره نن په پروګرام کې میلمه دی ډېرې څه خبرې اترې به ورسره هم کوو ما ته نن داسې لګي چې دا به د خیبر د مازیګر ټولو نه اوږده خبرونه وي او څه لس پنځلس کلامونه به هم د افغان صاحب نه اورو نو راځئ ستاسو ملاقات د افغان صاحب سره کوم افغان صاحب د خیبر په دې مازیګر کې تاسو ته هرکلی وایم د خیبر مازیګر او ستاسو د سحر سحر ځواني او لفظونو ډېره زیاته مننه کوم اختیار خبره دار چې ته ډیر مینناک انسان یې دوه درې هفتونه چې تاسو عمره په مینې سره څومره په اخلاص او په پاکې جذبې سره وینو زه تا ته لږ غوندې داسې کوسترګې ومې ما چې لږ د ځنډ او د تاخیر ښکار شو خو به هر حال زمونږ کار لیټي خو ټیټ ومې نو زه ستا ډېره زیاته مننه کوم تر شانګلې دې ځان راورسو ستاسو د مینې ستاسو د احساس ستاسو د خوږو جذبو په تیره تیره د خیبر مازیګر د پیج د لارې چې تاسو د دې ځپلې دردېدلې اولس د دې مات مات اولس څومره خدمت کوي دا د ستاینې وړ دی او تور توتان دی او ستاسو نه قربان دي زه په خدمت کې ما ډېره زیاته مننه کوم ستاسو ډېره مننه افغان صاحب د لر او بر څومره پښتانه چې دي تقریبا ټول پښتانه تاسو پیژنې خو بیا هم د خیبر د مازیګر دغه مینوال که ځان ورسره لږ غوندې کې معرفي کوي چې یاره دغه دنګ لوړ ځوان د کم ځای دی د پیدایش نوم یې افسر الملک دی افغان مې تخلص او قلمي نوم دی د زله شانګلې په لړنۍ کلي سټ ګل آباد کې مې په 1991 کې سترګې وغړولې د ملک البهر په کور کې او جنت محل مې د مور نوم دی اکثر خلک د پلار نوم وایي د مور نوم نه وایي نو دلته به پوره یو هغه جنډر ډسکریمینیشن مسئله وي دویمه خبره داره چې د خپل ځایي سکول نه مې لسم تعلیم وکړو شانګله پبلک سکول دولسم مې د الپورې ډیګري کالج نه وکړو د څوارلسم زده کړې مې د ملکنډ پوهنتون نه وکړو دغسې د رسنیو زده کړې ماسټري مې په جرنالیزم چې کوم ته په انګریزۍ کې وایي د پېښور یونیورسټۍ نه وکړو د دې تر څنګه ایم اے پښتو مې بیا هم وکړه او بیا بس د میډیا سره مې کار وکړو خیبر ټلویژن شمشاد ټلویژن او د دې تر څنګه پښتو ون ټلویژن مشرق ټلویژن ریډیو پاکستان پښتونخوا ریډیو او اوس هم لګیو د بیلابیلو رسنیو سره کار کوو بهر پنځه شپږ ملکونو ته پکې لاړو او شعر او شاعرۍ سره مو یو علاقه ده نو دغه وړه غوندې پېژنګلو مې ده که اوږده شوي رانه نو بخښنه غواړم ډېره ښه ده افغان صاحب افغان صاحب شانګله کوم چې بخښنې سره لږ غوندې پسمانده علاقه هم ده او تعلیمي لحاظ سره داسې لږه شاته هم پاتې شوې ده نو څنګه دلته کې دا افغان په نوم باندې یو ستوري چې دی هغه وځلېدو او نن صرف شانګله او سوات نه بلکې ټوله پښتونخوا د دغه رڼا نه استفاده کوي نو لکه کہانی راته وایي چې دا سفر مو تر پیښور څنګه ورسېدو بیا در شمشاد ټي وي او دغه ټول لږ رودا درته بیان کوي سمه ده کوشش کوم چې بلند ټکو کې بیان کوم ډېره اوږده قصه ده زما د ژوند قصه ډېره د خوان قصه خو تاسو تیرا بندم یو خو تاسو وایي چې شانګله لږه پسمندره زه دا وایم چې د انساني نړیوال پرمختګ چې کوم کچه ده هیومن ډیولپمنټ انډیکس په دې کې مونږه صرف د کوهستان نه مخکې نور مونږه د خیبر پښتونخوا د ټولو ضلعو نه رستو مونږه ډیر زیات غریبانه نو دا خبره مونږ له ویل په کار دی په جار باندې باید چې اعلی چارواکو ته دا خبره ورسی زمونږه ډیر زیات ګل ګل ځوانان چې د کولې په مزدورۍ کې په درنګونو کې د روزانه په بنیاد باندې مري د جنکو تعلیم بیخي نشته دی سړی هم په وړو کې د مالګې برابر شته ځوانان تعلیم ترلاسه کی د روزګار مواقع نشته دی اگر چې دا شانګله د سرو سپینو نه ډکه پکه ده غنی خاوره ده د ټوریزم یو لویه فراخه سینه لري خو هغه څه مونږه غسې ډیولپ نه کړی شو لبد مرغه اوس هم د لیډرشپ دلته ډېر لوی کمی دی نو دا مونږه هر ځای کې ویو دا مخکې رسولو غواړو دغه شانګله کې رښتیا خبره ده چې دا تر ډیر مهم سوال وکړو چې کله ستا چاپیرچل ستا ماحول هغه وایي چې په غیر چاپیره مې د کاڼو آبادي ده په خبرو کې مې ځکه سنګینی ده نو کله چې ستا څنګه ماحول یې که نه یقین وکړه چې په تا باندې به هغه اثر وي ډیره مننه افغان صاحب
دنی می شپې سندرې خون کړي او د ناساپی مشاعره دغه خالق افسر الملک افغان صاحب زموږ سره ناس دي. خبرې اترې به سر نور هم کو. افغان صاحب د خیبر د مازیګر دغه مینوال بس تاسو د شعر هم په انتظار یو که دغه یو کلام مو سره شریک کو. ما هم دا سوچ کوو چې د یو شاعر په حیث معرفي کړم خو ټولې مې خبرې وکړې او دا خبرې خو نور خلک هم ډېر نو خبرې به هم کوو او سندرې به هم وي او شعرونه به هم وي. بیخي یو داسې تازه غزل دی چې بالکل ما نه دی شریک کړی. تب تخیجی چونکه تاسو ډیر دلری نه لای ما خیال داو مې دا بزو خو وې مو ایڈیټ به کو قصه بو کو خو بهر لستاسو د امینه ته ټینګ نه ما او ستا مخې له سوق درځي غر سره ډغره ده. نو دا فضل ربی سپ ته دم ډاله وې دا مې ډیر خو یار دی زمونږ ردی سیمې اور کلک او پوخ आवाज دی. فضل ربی سپ تازه او سو شیرونه دی لا پکې مختم نشتره جی. شیر عرض دی چې یو خوار مې آشنا کړي دی زردار به په وهم. یو خوار مې آشنا کړی دی زردار به په وهم. یو سر مې پیدا کړی دی سردار به په وهم. یو خوار مې آشنا کړی دی زردار به په وهم. یو سر مې پیدا کړی دی سردار به په وهم. او رقیب مې پخلا کړی دی نو یار به په وهم. رقیب مې پخلا کړی دی نو یار به په وهم. او نولې به داسې پوه کړم چې خامار به په وهم. رقیب مې پخلا کړی دی نو یار به په وهم. نولې به داسې پوه کړم چې خامار به په وهم. او کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو. فضل ربی صاحب کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو. یو سوچ مې رالوی کړی دی کوکنار به په وهم. کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو. یو سوچ مې رالوی کړی دی کوکنار به په وهم. او پښتون یمه که ته مې د مین سټریم میډیا وباسې. یه شعر دی نوښته ګورئ. پښتون یمه که ته مې د مین سټریم میډیا وباسې فیسبوک به په کار راولم اخبار به پې وهم. پښتون یمه که ته مې د مین سټریم میډیا وباسې فیسبوک به په کار راولم اخبار به پې وهم. او زما د وسایلو غله زما اتل غدار کړي. زما د وسایلو غله زما اتل غدار کړي. پښتین را پارېدلی دی سرکار به پې وهم. خوشحاله اوسئ جی. ډېره مننه افغان صاحب. افغان صاحب یو مهمه پوښتنه درنه کومه. په ملکن ډیویژن کې شانګله به والو سواد به والو دیر به والو بنیر به والو. په دې کې نن سبا ډېر ښه شاعران دي او ښه شاعران مخې ته راغلي دي. نو داسې کوم یو شاعر دی چې یاره تاسو یې قایل یې یا تاسو متاثر یې یو نوم خو به خامخا غواړم. د ملکن د سیمې که په نن وخت کې په حیات یا ژوندو شاعرانو کې سایل صاحب نه څوک متاثره نه شي او د هغه فکر د خپلې سینې سره ونه لګئ نو زه دا ډېره بې انصافي ګڼم. رحمت شاه ساحل صاحب د پښتنې خاورې زه هغه د پښتنو قامي شاعر ګڼم. د دې تر څنګه عباسین یوسفزی صاحب هم د دې ملکن په سینه باندې روزنه پالنه شوې ده. د غلطۍ خړپوسې کړي د هغه هم یو ډېر پېژندلی نوم دی. او د دې نه راتېر بیا که په نورو کشرانو شاعرانو کې د چا هم نوم واغستی شي نو ډېره زیاته به ښی. خو زه به نومونه ځکه نالمه چې ټول مې ملګري دي. نو بیا به هغه ووایي چې اقربا پروري دي وکړه. خو دا دوه زموږ د سر خلک دي. د دې ټولو سره موږ مینه لرو او په کشرانو کې مې ټول یاران دوستان دي او د هر شاعر سره مې یو ځانګړې مینه ده. ډېره ښه ده افغان صاحب. افغان صاحب اوس کوم ترنم کې دغه مینهوالو سره څه شریک کړه؟ بېخي شریکو. یو دوه شعرونه هم دغسې یو بیا ترنم له راځو. فضل ربی صاحب وایي چې موږ په جنگ کې هم د مینې پلویان پاتې یو. موږ په جنگ کې هم د مینې پلویان پاتې یو. موږ په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو. او زمونږ د ملک بنیاد اوله کلمه درونو مونږ را سر نه والا خپو پوری مولیان پاتې یو. او زه ستا د زلفو پیچو خم خو بنو خود پیژنم. میرا ته پاتې شو نو مونږ خو گاونډیان پاتې یو. او یو کلام در سره تر نوم کې شریک کوم ټولو ملګرو ته ډالې وي. چستا غېګې لراغلمه آباد شما ساقی دوار گونا هونونا آزاد شما ساقی چستا غیگی لراغ لما کابلا د انگور اوبو کې خوند د بارود په امن پسې ړون شما برباد شما ساقی دوار گو نهونو نام
د کوز کلی مالکه چه په تمبل گوتی راخ کې جوړ ز ورتا پنی مشپا رایاد شما ساقی دوار گناهونو نا چستا پکی غرزونو جهادو ما ساقی چستا غرز پرشونو فساد شما ساقی دوار گناهونو نا مقتر جی چی افغانو ما چه تا قربان ولم نوز مره وم چخپل تپوس کومانو جلاد شما ساقی دوارگو نهونو نا آزاد شما ساقی چستا غیگی لراغ لما خوشحالش دیر مننه افغان سیب دیر زیاد خوندی اوکو کتر مندو گوتون کو داو دا شانگلی دالپوری دا سیمی یو دیر تکڑا یو دیر دا قدر ورز وان جناب افسر الملک افغان سیب افغان سیب سنگا چی ویلکی گی چیارا شاعران دا کام سترگی دی خود سنگا چی یو شاعر بل نمانی بل نمانی که نا یو پختن اکول غار ما نو نگر این چیارا دا کام پا دا سترگو که دا نظر لگ لگ کمی گی دا دی سرا های های نظر خود کمی گی و تا تیگ سا چلن دی گی دا قصه دا سی روان دا و زجی لکه ویما وی خبر لارا دندوره شو کنه چی دا خبر تر تا سمرو رسیدن واقعی چی دا یه وردیر جنون ایشو دا فضل زبان افغانی سیب زمان نیر خیار دی اغا وی وی دل تا دا قصه دا پا دیروانه چی دل تا هیچ سوک پل بدو تا شر نوی او زخو دا هیچ چا سر شر نکوم ما تری دا خلا کردو نر نوی زمانگا مسئله دا کنه چی خپل بد دولو منز دی زدی شاعرانو تا ویما چی ای دا خدای مسلمانانو بلکه انسانانو که سوک پکی مسلمانو منی خیر دا انسان خوده منگا طول دو دری تانگی خلقو تخلیقی ذهنونو دا قلم دا کتاب خلقو ای منگ با داس کردار لوبو چی منگ رول مادل شو چی سبال خلقوی چی زد افسر افغان سر ملاوی گما او ما سر ملاو شی او زو شروع شما چی بخزاده دانش سیب خرور پا غزل نپویگی او در نظم پیرامیتر رو تنده معلوم او فنی لحاظ سر کمزور ده او فضلی رحیم لوار سیب خوادو پسکی ده نو او سایل سیب خواسی لگی ده لڑل تپل که او آباسی یار ده سمر بد خبر ده چی تمال دیل راشی چی ده شاعر ده ده با دخپل شاعر یو خواه خبره که زکا چی کزا پا دانش سیب پسی پا منیر سیب پسی پا سایل سیب پسی بده ویما ده زا پا آغا پسی نه ما اصل که ده زا پا شیر پسی ویما پا عدب پسی ویما پا تخلیق پسی ویما نمانگ یو بل درنوله نشو که زه تا درون کما او زه تا لیزت در کما نظمانه پا دی کسه کمیگی دا زهر چی پا کم لوخی که پراتهی کنه گورا دا بدنیتی تنگ نظری چیری دا زهر دی زرگی دا یاد ساتا نو دا که تر بل لوخی تا اومه چه نقصان کهی او کستا پا ریز رکی خپلم پا دی لوخی که پراتهی دا هم نقصانی دی دا بلکل چی سمر زر یو بل قبول شی دا زهر لرکره شی که دا پختو دا عدب دا پارا دا دی دردی دلی زپلی مات مات او زخمی و لست دا پارا سوک یو شیرم لکی باید چی دا منگ قبول کو دل منگ مینه ورکو سه ضرورت شو چه من خامه خیو بل پسی خبره که و دویم خبره که منگ داوینو چه سوک زما شیر پتای زما تخلیق پتای زما خیال پتای باید چه آغا منگ که نو آغا منگ پوی کو او کل کل داسی موشی جی دیتا توارد وی چه یو خیال بانی تا شیرو لیکو هم پا دقا خیال که دیشی زه شیرو لیکم خو لبزون بدلی وجه صدا چه ما و تا پا کم چاپیر چل که جون کو پا کم حالاتو کی آغا تم محسوسه ده و شاعر پایس و زم محسوسه ما نو دا که دیشی چه زمانگا خیالات یو شنتیشی خو لبزون بدلی نو پا دیوانی ده یو بلن جامعی و استنیدی پکار چه تا خو زمان غزل دقا کو دا خو مالی کلی والا که خود حالات یو شانی دی نو خیالات بوم یو شانی نو زه دا گنما چه شاعر، ادیب، دانشور، مفکر، مدبر سریلا بیخی تنگ نظری نده پکار، بیخی بدنیتی نده پکار ما تا اکثر خلق کوئی تا شیرو لیکی پا فیسبوک سمدستی ور که دا بدن سوک پرت کی ما وی یه سڑیا منگ لخدای پاک تخلیقی سلایت را کرده منگ بزان لبولو پرسو داری دی پرت کسی منگ غرز داده چه فکر ورسی خلقو تا اغا پیغام ورسی
ها البته د یو بل د احساساتو خیال ساتل پکار دی، یو بل درنول پکار دی، او بدنیتی د بل چا هیڅ نشي کولای، بلکې ستا شخصیت او ستا ذات خرابوي. نو دغه نه اجتناب پکار دی، مینه خورول پکار دی. ډیر مننه افغان صاحب. یو تلو تلو کې یو بل بل پښتنه تاسو نه کوم افغان صاحب، ستاسو د خلی وینا اکثر د زمینوال ټول پښتو ادب مین خلک ډیر زیات شوق سره او اوري. کمې پښتنې پیغلې یا پښتنې میرمنې چې دی شاعري کوي، ډیرې زه داسې پیژنم په سوات کې، منګوله سیمه کې، سیدو شریف کې، فیض آباد کې، یو ځای کې، بل ځای کې شاعري کوي، زما سره رابطه وشي، کانټیکټ وشي، خو هغه د میډیا فیس کوي نه مخې ته نه راځي. بیا په دې کې څه میرمنې داسې دي، څه پیغلې داسې لکه اسما اخلاص بوالو، نور احساس بوالو، د منګورې دا دی فیس کوي، دی مخې راځي. دی چې کلم یو ویډیو ورکړي نو زمونږ دغه ځوانان ډیر افسوس سره زمونږ دغه مرګري په دې باندې مطلب بیډ کومنٹس کوي کنه، لکه تاسو سره مخکې راغلی، مطلب مختلف مختلف قسم څه پیغام بول ورکې چې یاره ډیر داغي هغه حوصله شکنی کیږي د دې سره. زه هم چې دې باندې تاسو یو جامع پیغام هغه لورګي دا دې هم ډیر بنیادی پښتنه راپورته کړو. دا دومره رښتیا خبره ده چې روح بوګنون کې پښتنه ده، چې په دې باندې که څومره خبرې وشي هغه کمی نه. ماته د زمنګ خالد خلیل صاحب یو شاعر دی، ډیر خملګری دی، هغه یو شعر را دیږي. هغه وای چې خزه شوه نو قید شوه د خاوند د شک نظر کې، چې پیغله و نو مور به بیداره ګرځېدله. په دې سیمه باندې د خزو د میرمنو د پیغلو په دې انګریزي کې دې ته هیومن ایجنسی وای. هیومن ایجنسی دې ته وای چې د هغو ذات د هغو هغه ایجنسی له منلی شوی نه ده. لکه د سړی بالکل دا حق شته چې دی به بهر تم روزي، دی به ټپم کوي، دی به شعر هم وایي، دی به چکر هم وایي، دی به ډوډۍ هم اول خوري، دا منلی شوی ده. دا زورور هم دی، دی هر څه کولی شي. خو د ښځې ته ډومنګ انسان دلته لا ویلي نه دي. دا د کور نه والا زمونږ تربیت داسې شوی دی له بده مرغه چې کله سکول ته تللی نو الک بځي خو جنۍ ته سکول ته ضرورت دی. ښځه خو یا د کور ده یا د ګور ده، او د ښځې مې ګټه نه ده لیدلې. ښځه خو د خپو چیتره ده، ښځه خو د دیواله څپیاکه ده. دا چې کله ستا په لاشعور کې د ماشوموالي نه دا خسره لوشي. زما واړه واړه ورېرونه ورېرې دي، نو زما وړوکی خس وراره دی، هغه خپل په خور باندې داسې راشي چپ شه غلي کښېنه ته بچه. نو ما هغه پوه کړم، بچی داسې کار دی چې دا هم انسان دی او ته هم انسان یې، ته څوک چې لکه په دې باندې دا باو ما باو کې پاس او ماته ځای پرېږده کټکي باندې اول ځکې نمزه دا ګڼم. دا پوښتنه ډېره مهمه ده، او دا باید چې ولس ته دا پیغام ورسي. دا زه د زړه د دنده نه ویم، مونږ ویو هر سړی چې زما بچی دی قابلی، لایق، جینیس، ټیلنټډ یو. د دې بچی تربیت چې په کومه غیږه کې کیږي کنه، هغه غیږه تا څنګه ساتلې ده؟ یعنی د ښځې په غیږه کې کیږي کنه. ښځې ته دلته انسان نه دی ویلی شوی. سقی، کټۍ، میخه، هغه ته عقید ساتلې ده، بندرې ساتلې ده، اکسپوجر یې نشته دی، تعلیم یې نشته دی، پوهه یې نشته دی. نو ستارې پوښتنې له اوس راځمه چې زمونږ په کور کې داسې تربیت کیږي چې ښځه ګوره انسان نه دی، په بخنې سره دا صرف یو سیکشوال ټول دی، دا صرف د بچو د پیدا کولو مشین دی. نو چې ته کله هغه داسې وګڼې، نو بیا چې زمونږ ملګری شعر ته راشي، ادب ته راشي، سندرو ته راشي، نو هغه بیا څوک په دې نه قبلی چې دا یو ښه سندرغاړی ده، دا د خپل وطن دپاره، د خپل ولس دپاره کار کوي. هغه به دې ګڼي چې ښه شعر راغلی دی میدان ته. دا خو چې هغه انسان لا کنسیډر شوی نه دی، هغه ابجکټ دی. او ابجکټ چې کوم دی، هغه پن دی، کاغذ دی، ګټه ده. ابجکټ چې ته څنګه استعمالې هم هغسې به استعمالېږي. ډېره مننه افغان صاحب. بس په تلو تلو کې دغه ملګرو ته کوم یو څو شعرونه نور ډالۍ که بس بیا به وایډم. یو دوه درې شعرونه ترنم کې ډالۍ کوم. یو ملګری دلته ناس هم دی، هغه غوښتنه مو کړه، بیا به اجازت غواړو. جانانا تا چې داسې د انکار لمن نیوا، ما خود با د وختونو د خمار لمن نیوا. زخه په دې شکی وم چې د بل غیږی تا درومی، ما بیا هم د یقین او د اعتبار لمن نیوا. ما خود با د وختونو د خمار لمن نیوا. فضل ربی ته ډالۍ وی. زما د کور کندر خو بنو خامخا کېدو، بس ټیک دا مړه خیر دی، ما د یار لمن نیوا. ما خود با د وختونو د خمار لمن نیوا.
د دې وطن په تور نظام کې هغه خلک سپینو چې چا به د پنجاب د استعمار لمن نیوا ما خود به د وختونو د خمار لمن نیوا افغانا ستا وطن یې په بارودو لیواه تا بیا هم د ګودر او د چینار لمن نیوا ما خود با د وختونو د خمار لمن نیوا ډیره زیاته مننه افغان صاحب ډیر یو جهان مننه ستاسو د ټیم دپاره ستاسو د ملاتړ دپاره یو جهان مننه ستاسو هم ډیره زیاته مننه کومه رښتیا درته وایم د اکثر خلکو ته هم بغیر د مبالغې په ډیر اخلاص سره وایم چې ډیرو ځان ستړی کو لګیا یې د یو مودې راسې د خیبر مازیګر لکه ګوره نه دله څوک یو روپۍ درکوي دومره ما د پرس دور دی د یویشتمه پیړۍ چې وینې سپینې شوي دي هغه څیزونه زموږ نه وتیري پښتونولي هم ورو ورو تتیږي روانه ده په دې کې یو انسان خپل موټر سایکل سره را روان او تر شانګلې را رسې او زما غوندې د ادب د دنیا یو چڼې سره هم مرکه کوي بیا هر ځای ته ځان رسی یاره دا ډېر لوی کار دی زه انتهایي ستاسو ستاینه کوم او بیا درته هم وایم چې حالات به هر څنګه وي خنډ خار به وي سیلۍ ګلۍ طوفان به وي څوک به درته وایي چې مړه دا ډېر ځان نه څه معقول رو کړی دی څوک به وایي چې ځان مشهورې کیمرامین جز در سره هم ستړی چې خوارو زار شي څوک دله یو روپۍ هم نه درکوي خو یاد ساته چې تاریخ کې به ژوندی هغه خلک وایي سقراط که چېرته د زهرو پیاله نه وی څکلی که نه نو دی به مړ شوی و هغه پیاله وڅکله نو هغه ژوندی پاتې شو اگر چې په وجودي توګه هغه مړ شو خو تاریخ هغه ژوندی وساتو نو ته به سبا له نه همې خو د خیبر مازیګر به ژوندی ستاسو دې کار ته دې زیار ته دې ستړې ته ډېر په درنه سترګه باندې ګورم او زه ستاسو نه بیا هم بخښنه غواړم چې لږ د تاخیر ښکار شو زما دا مرکه خو په هر حال ستاسو دا کار د ستاینې وړ دی الله راته ژوندي لره ستاسو د اخلاص د مینې د جذبو او د پښتونولۍ ډېره زیاته مننه کوم ډېره زیاته مننه افغان صاحب قدرمندو کتونکو دا او د شانګلې دالپوری د سیمې یو ځوان یو تکړه شاعر جناب افسر الملک افغان صاحب د خیبر د مازیګر نننې مارکه د دې سره واغه سر ته ورسېده امید دی چې ستاسو ټولو به ډېره زیاته خوښه شوي راتلونکي پروګرام کې به انشاءالله یو بل ځای نه یو بل شعر سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږو تر هغه وخت پورې د شانګلې الپوری نه کیمرمین نوروید افغان صاحب همدغه شانتې فضل ربی صاحب او ټول زموږ راغون شوي ملګري بخښنه غواړم مالا بګې د چا نوم نه راځي د دې د ټولو د ملاتړ یو جهان مننه کوم همدا دې سره د خیبر د مازیګر د نننۍ خپرونه خپل سرته رسي تر بل پروګرامه پورې د لوی الله پامان